کندهار په ولسوالیو شاوخوا ساحو کې بیخي ډېرې اوبه راغلي دي، ډېرې دي بیا هم اوبه، بیخي ډېرې اوبه دي. دا ځای ډېر ژور دی، دا ځای ډېر خطرناک هم دی. داسې ورته وګورئ، یعنې که سړی لږ بې احتیاطي وکړي لاندې لویږي. نو د دغه ځای څخه صحیح معلومیږي چې دا اوبه څونه دي. دې خوا څخه د اوبو داسې اوږدوالی هم ډېر دی، دا ځای ډېر ژور دی. دا د کندهار بند امیر دی، ښه داسې رالویږي. په دغه ځای کې درز هم کړی دی، وینې دې درته وښیم. ډېره لاندې ځای راوختلم. دغه شیله ده غټه، دې خوا ته یو بل ډیم هم شته، د کوچیانو کږدۍ هم ښه معلومیږي. یو ګیلاس چای مې وڅښلې، طبیعت مې د غو نه برابر شو. دوی چنګک ور اچولی دی، زه ورته انتظار یم، ډېر وخت مې صبر ورته وکړئ چې د مایانو شوکي هغو ته ور معلومیږي. دلته نو بس هغه د عینو مینې هغه ارزان ترینه کورونه چې ول هغه دغه دي. دا تقریبا کور په 3 لکه افغانۍ دی، بلا نو حساب ورته کوئ. دا داسې یو ښه سوسایټي ده، 2000 افغانۍ شاوخوا ده، که 3000 افغانۍ یې کرایه ده. دا د سنو فارما کارخانه ده. سلامونه، ستړي مه شئ، وخت مو په خیر. نو خدای دې وکړي چې هر چیرې یاست روغ و جوړ یاست. نو پرون یعنې دا 2 ورځې تېرې 2 ورځې مسلسل بارانونه وو. نو پرون مازدیګر په دې ساحه کې بیخي ډېرې اوبه راغلې وې. نو پرون سره باران و، زه نو ورته راغلم. نو مال سار مې ووینو، هغه چې راغلم او اوبه چې ټولې راغلي دي په دغو ځایو کې سره راجمع شوي دي. نو پرون که ځینې خلکو سوشل میډیا کتلي، نو بیخي د کندهار په ولسوالیو شاوخوا ساحو کې بیخي ډېرې اوبه راغلي دي. نو داسې ویل کېږي چې د علم پارچاو شوې ده. نو دالې ته نه ولاړو، دې خوا ته راغلو، موږ به هم خوند ځینې واخلو او په تاسو به ووینو چې اوبه په کومه اندازه دي. نو شاوخوا خو اوبه دغه کومې شیلې میلې چې راغلي دي دا ختمې شوي دي، تقریبا دغه ځای ته سره راجمع شوي دي. نو راځئ له خیره سره د غره شاوخوا او دغه ساحه چې دا په کومو ځایو کې اوبه راغلي دي دا یو ځای سره وینو له خیره سره. پرون بیخي ډېرې وې، نو نن بیا هم کمې شوي دي. داسې ورته وګورئ، پرون په دغو ساحو کې په ټولو کې را روانې ولې. موږ اصلي وځنډېدلو، کنې اوبه ډېرې ولې. پرون داسې و چې سره باران و، په دې خاطر بد وضعیت و. نو زه نه راغلم، مال زه سهار به ورسم. دا چې اوس راغلم هغه اندازه اوبه نشته لکه پرون چې دي. نور نو دا دښته وګورئ، له دښتې خوند واخلئ. ادرس خو مې په لاس درکړئ چې دا د عینو مینې ډاله ده. داسې ځایو کې به شوه کېږي. دا ځایونه یو څه د غم دي، خټ هم دي، ډېرې دي بیا هم اوبه. دغه غار کش کړي دي، که نه دا اوبه هم بیخي ډېرې دي. نو غواړو چې دغه ساحې ته ولاړ شو، که بیا داسې امکان و دا غره ته به پورته شو. که اوس خو هسې هم راغلي یو، نو یو ګړی باید خپل ساتیری وکړو. دا هم اوس په سترګو داسې معلومیږي، که نه دا بیخي ډېرې اوبه دي. دا ځای ډېر ژور دی، دا ځای ډېر خطرناک هم دی. داسې ورته وګورئ، یعنې که سړی لږ بې احتیاطي وکړي لاندې لویږي. ځکه دا ځای سره خاوره ده ټوله، که څه هم لاندې ډبره ده، وینې، خو دا سر یې خاوره ده. که وښویېږي سړی د ژوند اوبه خو بیا څوک نشي څښلی که تر دې ځایه ولوېدی. نو د دغه ځای څخه صحیح معلومیږي چې دا اوبه څونه دي. موږ اول سر کې هلته ولاړو، دغسې راغلو. نو د دې خوا څخه د اوبو داسې اوږدوالی هم ډېر دی. دا ځای ډېر ژور دی، فکر کومه چې کم از کم 1 متر 1.5 متر اوبه خو به داسې ولاړې وي. نو داسې شو یې کړې ده خاص لکه بند امیر. دا د کندهار بند امیر دی، ښه. نو د دې خوا څخه ورته وګوره، دا شیلې میلې دا ټولې راغلي دي، د هرې خوا څخه اوبه ورته راتوی شوي دي، وینې. ما چې ته ویلم مال دا ځای ډېر خطرناکه دی هلته. نو هغه سر یې ورته وګورئ، سر یې ټوله خاوره ده، لاندې ډبره ده. نو او بیخ یې ټوله کښلی دی، لا خوا که یو څه زور ورباندې راشي دغسې رالویږي. په دغه ځای کې درز هم کړی دی، وینې، دې درته وښیم. دغه درز یې وینې پکښې راځي، دا درز یې
دا ګوره درس کړی دی که لا خوا لږ زور ورباندې راشي دا ټوله دې خوا ته راپرېوځي. خیر د انسان په زور به هم نه وي خو خیر که موټر دلته خوا ته د موټرانو لاره ده راځئ دغسې به لوړ پورته سو صحیح دی. د کوچیانو سپی دی ښه غپل یې تر اوسه پورې دې خوا ته کږدۍ ده د کوچیانو وینې دی حفاظت کوي. دې خوا ته راغی تر ور له مخه خزه راته ونیول ستړی شولم ډېره لاندې ځایه راوختلم مځکه مکمل لنده ده وینې غرونه شنه دي غرونه مکمل شنه دي وینې فقط یو لس ورځې غواړي چې لمرونه پرې راوخیږي او نرم باران یې هغه ځای ته راوختلو غر ته ولا ډېره لاره ده په اساني سړی نشي ختلی زه هم دغه ځای به صحیح دا ډبره به سمه کړو کښېنم دلته وای خدایه پاک ښایسته ځای کښېنستلم خو اوس یو ګیلاس چای څښم یو بل شی مې نه راسره راواخیستی د خوراک چې یو شی مې بل راخیستی وه ښه نو یو بسکوټ مسکوټ ځکه موږ 2 قدمه ولاړ شو بالا بیا انرژي ختمه شي. موټر چیرې ولاړ دی دغه دی خوا ته بل موټر ولاړ و هغه ولاړی نو دغه ځای چې دونه غټ ژور ځای دی دا ټوله ډبره کښلې ده د دې کرش پلانټو لپاره نو هم یې پیدا کړې ده ځکه دا اوبه بیا ټولې د دې ډیمو خوا ته د عینومین دا ډیم چې دی هغې خوا ته برابرېدلې نو اوس چې تر څو دلته هغه ځای ډکېږي نو له دې څه به بیا دغسې مخه کوي ځي به لوړه ځای سره راوختلو نو یو ګړی مو ساه سمه کړله دا اوبه چې دي اوس مې دا نقشه پیدا کړل دا اوبه له دغه ځای سره راغلي دي وینې د دا کږدیو سره دغه ځای سره یې مخه راکړې ده داسې راغلي دي تر دغه ځای پورې ځان را رسولی دی وینې دغه شیله ده غټه دغه خوا ته یو بل ډیم هم شته د کوچیانو کږدۍ هم ښه معلومیږي نو بس یو ګیلاس چای مې وڅښلې طبیعت مې د غو نه برابر شو ځکه موږ دې ته خو نو هایکینګ وایي دا د غره دې ته هو هایکینګ خو بیا بیخي زور غواړي چې دا غره ته ختنه موږ د هغې پر وچه مځکه نسو تللی نو غره ته خو بیخي ډېره سټیمنا غواړي چې مازې یو ګړی سفر وکړې بالا ساه و نو ښایسته هوا ده ډېره لمر نشته او یخ شمال لګېږي او دلته یو پاټۍ راله اوس یې در باندې وینم دغه دي وینې مایان نیسي پر دغه لار ورځمه داسې پر دغه لار راوختلو پر دې لار به تاسو نو د ماشومانو مو سره راوستلي دي داسې چې اوس به مایان ورګیر کړي که یا خو هم ګوره اوبه رابره سمې سوي دي دې ځای ته په دې ځای کې داسې دا ځای مثلا سم څا ورته کیندلی دی دوی مایان نیسي یعنې چنګک یې ورته ماته کړی دی زحمت وکاږي اوس راورسېدم ماهیګیر ته تر ده ماشومان ډېر ورته په تمه دي نو نه پوهېږم چې د سیلاب به مایان راوړي یي که بېنې راوړي نو خامخا دی به تجربه لري باید یو 10 دانې خور ته پراته وای دا غرمه یې ناشته به کړې وای اوسه پورې خو یو دانه هم نه ده دغه کړی نه دی نیولی اوس هم دی پسې راغلی د خدای پاک دې روزي ورکړي موږ هم دغسې اوړو د موټرو خوا ته ځو موټر هغه دی دا ځای ډېر خطرناک ځای دی ډېرې غټې ډبرې دي خدای دې دلته یو څه مایان ور پیدا کړي ځکه دا ماشومان یې مو سره راوستلي دي چې په خوشحاله شي یو دانه ونیسي هم صحیح دی نو دی چنګک ور اچولی دی زه م ورته انتظار یم ډېر وخت مې صبر ورته وکړئ چې زه هم یو دی مایع راپورته کړي خو دا اوبه ماته د دې غټو مایانو نه معلومیږي ځکه غټ مایان په د سیلابي اوبو کې نه وي دا کوچني د یو ځای او د بله ځای سره را په مخه کې راوړي خیر خدای پاک دې وکړي چې یو دانه په لاس ورسي دا ماشومان ورسره دي نو موږ هم بالا ځو دغه بېرته راوختلو تقریبا د هوارې مځکې ته
حاجي وایي مایان ستا دلته دی تجربه لري سم ماهیګیر دی ذکرا یې مو سره راوستلې ده وینې چې د مایانو شوکي هغو ته ور معلومېږي نو بس بالاخره راورسېدلو بېرته موټر ته ته یې ګوره چیرې ولاړو ها دغه ځای باندې داسې ولاړو دلته راتاسو نو ځو به بېرته له خیر یو ګړی مو پام په بله سو بسم الله بس نو راواوښتلمه د عینو مینې د ډالۍ څخه دلته دا کوچني کورونه دي چې دا در باندې ووینم دلته نو بس هغه د عینو مینې هغه ارزانترینه کورونه چې ول هغه دغه دي دا 2 اتاقه دي فکر کوم او که 3 اتاقه دي دا نو بس په غره کې مې ورته وایه که یو چا پوښتنه کوله چې چیرې دی ورته په غره کې مې کور دی کوچني کورونه دي اوس مې پر یو کوڅه ور برابرومه چې در باندې ووینم ما هم دا ډېر وخت نه دي لیدلي دا کورونه دا 8 کاله دې خواته نه یم راغلی داسې به ورکاټ شو دا تقریبا کور په 3 لکه افغانۍ دی الان حساب ورته کوئ موټر دننه نه ورځي او یو موټرسایکل دننه ورننوځي نفوس هم دلته بیخي زیات دی کوچنیان هم ډېر دي کورونه ډېر دي نو په دې خاطر کوچني کورونه دي په هر کور کې ماشومان شته دا مدرسه ده کومې خواته ولاړ سم دغو نه مې اندازن در باندې ولیدله دا ساحه کوچني سړکان دي دغه یې مکتب دی فکر کوم دغه یې مکتب دی نور نو چې ورته راسئ بالا داسې یو ښه سوسایټي ده کورونه یې ښه خوندور جوړ دي خو کوچني دي 2000 افغانۍ شاوخوا ده که 3000 افغانۍ یې کرایه ده قیامت داسې دی چې هغه اول سر کې په 3 لکه افغانۍ و نو اوس نور بې ډیمانډ نه یې اضافه سوی هغه 3 لکه افغانۍ به یي اوس هم هوا وینئ اوس هم داسې ګرد و غبار لري دې خواته بیا دغه د دواو کارخونې دي کارخانې و فابریکې چې دي وینې سنو فارما و دغه دي کندهار هم وایي ښه کیفیت دوا ده و ښه کیفیت دوا ده خو یو څه ګرانه ده نو دوا داسې ده چې ښه دوا یې حتما ګرانې دغه دی ډېره غټه ساحه یې هم ورته پرېښې ده په عینو مینې کې ته وګورئ پسرلي ته دغه دی اوس مې در باندې ووینم دا د سنو فارما کارخانه ده هاخواته نور تعمیرات هم جوړېږي دغه دی وینې دلته هم اوبه ولاړې دي وینې د باران اوبه دلته هم راغلي دي دغه دی یا ورته وګورئ یو لاس تک شنه چمنیان دي شاوخوا کې وینئ دا موسم نو د هر چا خوښ داسې خوند کوي هر څه تک شنه اکثریت سړکان ما خپله نه دي لیدلي په عینو مینه کې کنې زه هم د دې دعوه لرمه چې زه ډېر ګرځېدلی یم په عینو مینه کې خو د بادامو ګل وینئ پسرلی دی بادامو ګل کړی دی بس نو خدای دې وکړي چې دغه باراني هوا مو لیدلي او د سیلابو اوبو که څه مو نه لیدلې هغسې ولاړې اوبه مې در باندې ولیدلې نو بیا به بیا خبرې کوو نو تر بیا د الله په امان ښه وخت